د هرات ولایت تورغونډۍ ښارګوټی د لومړي ځل لپاره د بوکسینګ لوبو شاهد و چې د دې ولایت د تربیت بدني او ورزش ریاست له لورې پیل شوې. په دې لوبو کې چې د بېلابېلو ولسوالیو شاوخوا سل ورزشکارانو پکې ګډون کړی و، داسې لوبې د هرات د ورزش لپاره ډېرې مؤثرې یادوي. د فتح د افغانستان په نوم دغه سازمان مسابقې اولین دوره مو نیولې ده په شارک تورغونډۍ کې، او هدف مو د دې مسابقو دا دی چې انشاءالله پرې رشد ځوانانو او د جامعې ورزش لپاره چې سطح د ورزشکارانو لوړ لوړ شي. این گونه مسابقات برای جوانان ما خیلی موثره، به خاطر از اینکه جوانان هم ستون افغانستانه. از اینکه جوانان ما به مواد مخدر رو بیارم، از اینکه به ورزش رو بیارم، بسیار موثرتره، خیلی عالیه. د هرات د تربیت بدنی ریاست چې دا لوبې پیل کړې وې، د دې ولایت لوبغاړو ته ډاډ ورکړ چې داسې لوبې به د هرات نورو ولسوالیو ته هم وغځوي. د هرات تربیت بدنی او ورزش ریاست متحد ودی ته دی چې لکه څنګه چې په شل کاله کې د اطراف او ولسوالۍ د ورزش او د ورزش د فرهنګ څخه محرومه وه، موږ هیله لرو چې د داسې مسابقاتو په جوړولو سره په ولسوالیو او په قریجاتو کې د ورزش فرهنګ ته توسعه ورکړو او د ورزش د ښارو څخه و اطرافو ته راولو. د هرات ملي سوداګرو هم چې په دې لوبو کې ګډون کړی و، زیاتوي چې تل به د لوبغاړو سره ولاړ وي او د ورزشکارانو مالی ملاتړ کوي. زه د یو تاجر په صفت باندې او هر وخت خپل د ورزشکارانو حمایه کوو، د نورو تاجرانو سره موږ غوښتنه دغه ده چې خپل د ورزشکارانو سره همکار اوسي، همګام اوسي، نو انشاءالله چې موږ نورم پلان لرو په تورغونډۍ کې. لکه څرنګه چې د امارت دشمنانو تبلیغات کوله او ویله چې د امارت مسؤلین او مجاهدین د ورزش سره ډېر سخت مخالفت لري، نن الحمدلله د امارت اسلامي د خوا څخه جوړیږي او حمایه کیږي، او موږ هم انشاءالله تر خپل تر توان او طاقت پورې دا مسابقات به حمایه کوو. د تورغونډۍ ښارګوټي امنیتي ځواکونه هم د دې لوبو امنیت پر غاړه اخیستی وو او ډاډ یې ورکړ چې تل به د هغوی د امنیت ساتنه کوي چې د خلکو پر شونډو مسکا راولي. د آینده وخت دپاره هم دوی ته دا ډاډ او اطمینان ورکوو چې موږ همیشه ستاسو په خدمت کې یو. موږ په خپله کوچني ښارګوټي تورغونډۍ کې د شپې لخوا او د ورځې لخوا د ځوانانو لپاره د ورزش زمینه مساعده کړې ده. انشاءالله د آینده وخت لپاره کوشش هم کوو چې همکاري ورسره وکړو. د تورغونډۍ ښارګوټی په هرات ولایت کې یو له لرو پرتو سیمو څخه دی چې تر اوسه د ورزش له پلوه ورته دولت پام نه و کړی، خو د اسلامي امارت مسؤلین بیا زیاتوي چې د هرات ورزش به تر نورو ولسوالیو او هغو سیمو هم وغځوي چې تر اوسه پکې یوه لوبه هم نه ده شوې. نظیر هاشمي، شمشاد نیوز، هرات، تورغونډۍ ښارګوټی.